دا روجی دی اکثریت کسان دا مثلا استعمال کیږي مرچکین استعمال کیږي خالی خپل روج ذائقه ده دا هر بیماری چینی استعمال نه کیږي دا ازبکی یا کابلی پخوي دا گاجر بیل پخوي هغه کابلی وای روج بیل پخوي دی ازبکی وای د وخو گاجرو امیواد دلنه مسک پخوي روج پاس هغه لاندې وخه دی کې چینی استعمال نه کیږي بیا دا هر بیمار شکر شو بل مسله شو سوک خورلی شي دی خسی وخه کار کوي چا میخه وخه کار کوي اصل به ذائقه خسی وخه صحیح راځي د غت وخه میخه ذائقه صحیح نه راځي دا مسله دی کې او زیره استعمال کیږي نور استعمال هیڅ سب مسله استعمال نه کیږي دا اکثریت کې مزار شریف نه خلق هغه خلق کوم علاقه یخ دی هغه ډیر خوښه دی طاقت ډیر دی به یخنی با دیک روج ځان مور کې ډېر اوګنی کیږي د وخلم د روج طاقت ډېر دی کوم علاقه د پاکستان شو یا هر ملک یا علاقه د روج استعمال ډېر کیږي ګرم علاقه دومره استعمال نه کیږي دا پاکستان قسم راځي خوخی هغه مختشوي د پوخه مختنو هغه کابلی راکا یو راکا دوه راکا یا ماجرم افغانان هم راځي ډېر خوري دا کابلی دا وطن هم خورلې دی دلته هم کابل هوټل دی کابلی راځي خوري پاکستانیان هم خوري اکثریت الکان کلج الکان راځي دا خوري کابلی په شوق باندې خلک خوري دی پاکستانیان هم عزت کړی دی هغه هم پخولی شي زه بیا راځم بیا راځم بیا به پاسپورټ جوړ کوم ویزه جوړ کوم ویزه به لګوم انشاءالله بیا به راځم دا د دې حساب د چې افغاني فوډ چې دی دا دلته سپیشل صرف دی تیارول شي ځکه چې پاکستانی رونه کم دی اغه خپل خوراکي دلته چې دی کم منتو تیارې کم برګر چې دا موږ ته بل ځکه نشي ملاوي دی داسې او کوي نه د دې خپل ټیسټ دی دی زبردست طریقې سره تیارای ځکه موږ دلته راځو خپل امینه په ماتو دا خو د دې حساب د چوندې په صحیح پويږي او همدې سره خوان کوي همدې صحیح تیارای او څنګه چې تاسو یې کدی لاړل نه بیا به نه دا خوند دی نه به دا بازارونه دا سړک وي او نه به زمونږ دا مطلب دلته غونډه کیږي او دغه چې څنګه حساب دلته ارس ملاويږي دا شي خو بیا نه دل خاص خبره ده چې دې خوراکونه ماشاءالله ډیر ښه او زبردست خوراکونه دي په ټوله خبره په خاص کر په دې ځای کې ډیر مشهور خوراکونه دي سپیشل دې منتو چې بل لاس یې ځای کې داسې منتو نه ملاويږي دې منتو ډیر مشهور دی برګر همداسې ورته سیراتې جوشو وغیرہ شو دا دې ډېر مشهور دی راځو خو ډېر وخت نه اول چې ما شومان د پلاس سره راځو تر ما سره راځو اوس غټ شو د خپل مرګر سره راځو نو راځي ډېر وخت نه اول نه چې خو خو مو ډېر سپیشل ځای کې لري او ما سره خبره کوي